अस्सलाम वालेकुम डियर मर्गरो कमेंट टिकटॉक बंदे ओपन इंस्टाग्राम बंदे छे जमुंगा टिकटॉक वीडियो टिकटॉक अकाउंट बस संग वायरल की गई संग अच्छे दस्तास वायरल शुरू दे कचरे तासो खुआड़े छे जमुंगा टिकटॉक वीडियो और टिकटॉक अकाउंट दे वायरल शी नुदा वीडियो बतासो दसर नवाले तर आखिर पूरी जरूरी गोरे जकत दी के तास तजो कम टिप्स और ट्रिक्स तास सर शेयर कम दाई पर मुताबिक बे दस्तासो अकाउंट वायरल की गई दस्तास हर यो वीडियो बा वायरल की गई हर कल चितास वीडियो पोस्ट करे के दस्तास जोड़ अकाउंट ही और दस्तास न्यू अकाउंट دا ویڈیو فنی دا انٹرٹینمنٹ والا دا ندا زیاتر زیات فور یو تو بوزی او فور یو کی چلی نو زما ویڈیو زما اکاؤنٹ اگے سرا وائرل کیگی دا چوس کم زما اکاؤنٹ دے تا سوینے د دې ما سرا سلور میاشتو شو په دې سلور میاشت کې دا اکاؤنٹ او وائرل شوی دے د دې کم ویڈیوز دی تاسو کتی شه دا سٹارټ ویڈیوز سکه 2000 ویوز دی دا 2000 ویوز چې دا زما کنٹینټ نه اخوا کنٹینټ نو په دې وجه نه دی وائرل شوی که تاسو ګوره دا ټول فنی کنٹینټ دی دا زکه وائرل شوی دی او کدا کنٹینټ تاسو ګوره دا یو دا زما کنٹینټ نه پر اخوا لکه زما کنٹینټ نو دا دوه نه دی وائرل شوی نو زکه تاسو تم چې خپل کنٹینټ دا کې دا چې کم دویم اکاؤنٹ جمع دا یو د دې صرف دوا هفته شوی دی دوا هفته شوی دا ما شروع کړه تاسو د ریزلټ وګوره د دې ویډیوز وګوره چې د دې کم ټایم کې 500 فالوورز په هغه ټایم کې د دې دا سٹارټ ویډیو چې دا وایرل شوی دی 200 کې 100 کې 150 کې دا وایرل شوی دی د داسې د تاسو ویډیوز اون وایرل کې دي چې که تاسو دا کم ټیپس چې در کوم په دې دا فالو کې خپل اکاونټ باندې اپلای کې او په هغه طریقې باندې تاسو ویډیوز اپلوډ کړئ نو ان شاء الله تاسو اکاونټ او تاسو ویډیو به فور یو کې وایرل به ان شاء الله تاسو ته پدې ټیکټاک اکاونټ به څنګه جوړوي او هغه به څنګه استعمالوي فردر هغه تاسو ته تاسو په ټول مخ کې ټیکټاک چې تاسو له کوم سیټینګ درکړې د دای په مطابق په ټیکټاک هم د تاسو ویډیو فور یو ته بوزي او مخې کوي به دا هغه سیټینګ د پاره تاسو مخ کې خپل اکاونټ تر شي د اکاونټ د پس په 3/15 راشي سیټینګ اند پرایوسي ته راشي پرایوسي نه پس دلته پرایوسي باندې به کلیک کړي او دلته راځي سجست یور اکاونټ ټو اذر د ستاسو د کوم اکاؤنٹ دی ټیک ټاک اغه ستاسو ټیک ټاک فرینڈز دی کوم دی په ټیک ټاک باندې اغه ته مخکې چې دا ته کست پیجن اغه ته فالو کی نو اغه د پر پدی کلیک کې دل د کانټیکټ راځي ستاسو چې سو نمبر موبایل اغه په ټیک ټاک باندې نو ستا ټیک ټاک والے واستا اکاؤنٹ اٹومیټیکلی اغه ته مخکې چې دا ستا مرګر دی ته فالو کا اغه اٹومیټیک ته فالو کی فیسبوک فرینڈز 5000 ستاسو سره لیمټ ته په فیسبوک کې فیسبوک دستاسو فرینڈز یغه په ټیک ټاک باندې فرض کړه 2000 فرینڈز دستاسو په ټیک ټاک باندې نو ټیک ټاک به ستاسو د اکاؤنٹ 2000 فرینڈز ته برمخې کی چې دا ستاسو مرګر دی فالو کوي نو چې 1000 په کې فالو کې ستاسو 1000 فالوورز انکریز شو دای نه پس پیپل ویل میوچوال کنیکشن میوچوال کنیکشن دا چې اوس پرس که زما فالوورز دي هغه ما سره دي او تاسو سره دي نو دې ته میوچوال وی د دې نه پس سنتزایز کانټیکټ اینڈ فیسبوک فرینڈز په دې باندې چې کلیک کړئ نو چې دا چې کم ټایم کې تاسو اون کې تاسو به کته شي کانټیکټ سی لیکلی تاسو کم فیسبوک فرینڈز دي او تاسو کم موبایل نمبر سی تاسو سره سیف دي اې کې کم د تاسو فرینڈز دي نو ټیک ټاک به تاسو دا اکاؤنٹ دی ته فارورډ کی دا دی دلته تاسو ته فرمیشن درکوي دا تاسو ان ګین مونږ به کنفرم د تاسو اکاونټ اغه ته فارورډ کوي به تاسو فالو کوي او تاسو ته کانټیکټ ته دیو کو فیسبوک ته کول غواړي فیسبوک ته مو کزه کې فیسبوک د تاسو مرګري دي هلته اغه سره کم په ټیک ټاک باندې دې تاسو کو دغه بوته سجست نه بس چې مونږ بیک راشي لاندې تاسو کوتي شي کانټینټ اینڈ اکټیویټی دې کې لاندې کلی کانټینټ پریفرنس په دې باندې چې مونږ کلیک کوو ویډیو لینګویجز دې مطلب دا چې تاسو دلته کم لینګویجز سلیکټ کین نو تاسو دا ویډیو به هغه لینګویجز والے ته مونږ شو کوو دا ټیک ټاک تاسو له اپشن درکنه چې په دې مونږ ویډیو لینګویجز باندې کلیک کوو دلته اډ لینګویج او خو انګلیش اوس انګلیش کو په غونډې دنیا کې ویل کیږي نو تاسو دا ویډیو به خامخا غونډې دنیا کې چې سونه انګلیش ویل کیږي اغه ته شو کیږي حالانکه اغه پای نه پويږي دای مخه ته تیریږي خو اغه ته شو کیږي اډ لینګویجز اردو پسونه دا کې ویل کیږي اغه ته شو کیږي دا غي نه پسره اډ لینګویجز دلته سلیکټ کا ترکیش سلیکټ کا ترکیش سلیکٹ کا ترکیانہ تب شوقی کی استاس ویڈیو دل ترا ہندی سلیکٹ کا
ستاسو ویڈیو با انڈیا کی نیپال کے داسی کم کنٹریز دی پائی کی گی اس تا دے آل سیڈنگ نپس چی ستاسو کم مین غلطی فور ایگزامپل نیو اکاؤنٹ والا اگی چی کم اکاؤنٹ زور کنو اگی تا پتہ نہیں چی زمونگ دا ویڈیو ولی نزی اصل کے دا اکاؤنٹ پرائیویٹی تاسو کم ٹین کے دی 3/ تلار شے دلتا سیٹنگ ترا شے دلتا چی تاسو پرائیویسی کلک کے پرائیویسی کے تاسو گورے پرائیویٹ اکاؤنٹ آن دے دا اس نیو اکاؤنٹ جوڑ شے اس دا تا پتہ نشتا دی ویڈیو اپلوڈ کی دا دا اکاؤنٹ پرائیویٹ تے دا اکاؤنٹ چی دی کنفرم کی دا اکاؤنٹ چی دا با پبلک شے چی پبلک شے دا چی کم ویڈیوز دی دا با اٹومیٹک ٹک ٹاک ریویو کئی دب فور یو تور جی تدے ہر سن پس اس پہ ویڈیو سنگ اپلوڈ کے پکم بادی چھ ستا سو اکاؤنٹ وائرل کی گی او دستا سو ویڈیو پہ فور یو تزی دا غی دا پارا پینز اپ پوائنٹ تی پہلنی نمبر دے کوالٹی چھ ستا سو ویڈیو کوالٹی خی پہ دویم نمبر دے دستا سو ہیشٹیگ چھ ستا سو کم ہیشٹیگی اگا پاپولر ہیشٹیگی نو ستا سو ویڈیو بالا فور یو تزی دا ہی نپس ڈسکرپشنی چھ او کس ویڈیو گوری نو اگا خامخا یو نیم کس ڈسکرپشن ہوں گوری نو اگا منظور کی چھ ڈسکرپشن کی دا دی چھ ویڈیو کے بسی دا ہی نپس تے کور پیج چھ کور پیج سنگی اگا تا پتہ لگی چھ دا ویڈیو فنی دا سیٹ دا سٹوری ٹائپ دا فوئٹری ٹائپ دا دا غی نپس تے کانٹینٹ کم چھ ستاسو بیسک تے دا اگا کانٹینٹ مطابق و تاسو ویڈیو جوڑوے او زبا تاسو تاویم چھ کم کانٹینٹ پاپولر دی او کم کانٹینٹ کے تاسو کار کولی شے دا ویڈیو اپلوڈ کول نمخ کے با تاسو زان لے یو کانٹینٹ خوخ کے نو پا اگا کانٹینٹ کے چھ تاسو دا غیب کانٹینٹ پا مطابق تاسو ویڈیو اپلوڈ کے وے نو دستاسو ویڈیو با زر تر زر ٹک ٹاک والا فور یو تا بوزی او دستاسو اکاونٹ وائرل کی اس کانٹینٹ سشے دے کانٹینٹ تاسو تزویم اس دا 2021 نوالا تر 2022 پوری چی کم موسٹ پاپولر کانٹینٹ چلی گی اگا دی ولوگنگ ولوگنگ خود تاسو پی جنے ولوگنگ ستا ہوئی کومیڈی شوا کومیڈی کم چی مو زکو ما ویڈیو گیمنگ شو پب جی وغیرہ شو مووی ٹی وی داسی وغیرہ ٹول خود دا دی کچی کم موسٹ پاپولر کم کانٹینٹ تے نزبا تاسو سیم چی ولوگنگ شو کومیڈی شوا ویڈیو گیمنگ شو پوئٹری شوا یا اوون وائس کی ویڈیو شوا نو دا چی کم دے دا دستا سو موسٹ پاپولر کیٹیگری کانٹینٹ دے پدی کی تاسو خپل کانٹینٹ خوخ کے اور پدی کانٹینٹ کی لگاتار تاسو ویڈیو اپلوڈ کوے نو پا ہفتہ کی دن نہ دن با دستا سو اکاؤنٹ تاسو ریزلٹ کارشی دستا سو اکاؤنٹ با گرو سٹارٹ کی دین پس دا کانٹینٹ دو ٹائپس تھی پہلنے ٹائپس تھی اون وائس کانٹینٹ اون وائس کانٹینٹ دا چی تاسو پا خپل وائس کی ویڈیو جوڑوے او آغا اپلوڈ کوے نو دا غی وائرل چانسز چی دی سو کی 99.9% دی دویم دی لپ سنگ کانٹینٹ دستا سو یو میوزک خوخ شی پائی باندی ویڈیو جوڑا کے او اغا اپلوڈ کے خو بعض اوقات اغا وائرل نشی نو دیتا لپ سنگ کانٹینٹ پئی و اون وائس کانٹینٹ کے دادی چ تاسو خپل وائس کی ویڈیو جوړوي نو تاسو دا وائس نن نه مخ کی چا نه دی اپلوڈ کړی ځکه چې دا تاسو وائس ته تاسو کانٹینٹ لیو نیو کانٹینٹ ورکو تاسو دا وائس دا ټک ټاک د پاره نیو دی دا یو نیو کانٹینٹ دی او ټک ټاک چې دی دا نیو کانٹینټ چې دی دا زر تر زر پاپته کی دوا تو کی دن نه دن دا وائرل کی فور یو ته بوزي او لپ سنگ کانٹینٹ دادی چې تاسو یو ویڈیو اپلوڈ کین پاغي تاسو کوتی شه په هزارونو په کروڑونو ویډیوز پاغي جوړ شي او تاسو اپلوڈ کې خو هغه وایرل نشي ځکه نه وایرل کیږي چې تاسو نو مخ کې پاپولر کریټر چې هغه ته بلو بیج لګیدلې هغه په اپلوډ کړي دا هغه وایرل کې رواني د تاسو بالکل په اخري لیست کې دا ځکه نه وایرل کیږي ځکه تاسو تم چې تاسو اون وایس کانټینټ تاسو ته یادوم چې دا جوړ کې پدې کې تاسو اب تک یا دوه تو کې دنه دنه بد تاسو اکاؤنٹ دا سی گرو کی تاسو ماته لایک را کوي دې ارس نه پس تاسو خپل اکاؤنٹ سیټینګ برابر شین دا امپورټنت پارت دا دی چې تاسو به ویډیو څنګه اپلوډ کوي ځکه چې دا امپورټنت پارت دا دی چې تاسو ویډیو کم ټایم کې اپلوډ کوي نو هغه ټایم کې د تاسو نه ډیسایډ کیږي د تاسو ویډیو فور یو ته ځي او کنه ځي اوس په ویډیو څنګه اپلوډ کوي دا غنه مخ کې تاسو خپل اکاؤنٹ تراشه بیا چې پلس باندې کلک کړئ تاسو ته پته بیا به اپلوډ باندې کلک کړئ تاسو سره یو ویډیو یا تاسو جوړول غواړئ ما سره دلته ویډیو پرته زما ما په دې باندې کلک کړه نیکسټ میکو دا ویډیو رااله اوس دا ویډیو چې مونږ اپلوډ کوو دا غنه مخکې مونږ ساوند ته لاړ شو ساوند کې به مونږ دې میوزیک تیس کو اوریجنل ساوند چې دا به مونږ دوستو ته اورسو ځکه چې بعض اوقات اوریجنل موبایل سی فرض کا آیفون شو دا سه شو چې پای زمونږ ویډیو شو کیږي نو ال دا ډیر سلوي ځکه چې دا غي سپیکر سلوي او دا چینه موبایل چې دې سپیکر تیز نه دا په سو کې کار کوي نو خو بعض اوقات د دې دا ساوند چې دا دوستو ته رسول دي بیا که تاسو دلته سره ټیکس اډ کوي دستاسو خپل لغه دي خو دینه پس په نیکسٹ یو اخی نیکسٹ نہ پس پتا سو دلتا اس امپورٹنٹ پارٹ چ کم دے کور سلیکٹ کور لکلی پدی باندے با کلک کے دلتا چرا چھ تا سو بدلتے او پارٹ کلک کے چے کستا پتہ لگی چھ ویڈیو کومیڈی دا سنگ دا انٹرٹینمنٹ دا پوئٹری دا سیڈ ویڈیو دا سٹیٹس تے دلتا ما یو کور دا سلیکٹ کو
دینه پس مونږ دلته سیو کړو تاسو ته پته لګی دا ویډیو څنګه دا دا چې ویورز تخکاری نو دا وی انټرټینمنت ویډیو نه به زر کلک کړئ د دینه پس ډیسکریپشن نازی ډیسکریپشن کې مونږ اوس اولی کو داسې الفاظ لګو فرض کس راشي هغه مونږ ویډیو نه مخکې ډیسکریپشن وګورئ چې ډیسکریپشن کې څه مونږ دا مونږ یو ډیسکریپشن اولی کو ویورز د فارا چې ویورز دا وګوري او هغه ویډیو ته کلک کی او ویډیو آن کی او هغه وګوري د دینه پس مونږ ایموجی د کی ولګو هغه نه پس اوس ڈسکرپشن منگولی کو دے سر تاسو نورم ارس لیکلی شے داغی نا پس ہیشٹیگ رازی چکم امپورٹیڈ دستاسو فور یو تا ویڈیو بوزی ٹول نا مست دے آغا ہیشٹیگ دے ہیشٹیگ بزو تاسو تا ریکمنڈ کام چی تاسو کم ہیشٹیگ زو تاسو تا دلتا اوخیم آغا ہیشٹیگ یوز کے دستاسو ویڈیو با انشاءاللہ وارل کی گی پہلی ویڈیو با وارل نشی دن ویڈیو با وارل نشی درے میں بنیشی غسل ورم پینزم شپاگم دا سی لگاتار بدا وارل کی بیا روان شی ہیشٹیگ باندی با کلک کو پہلی ہیشٹیگ چیز مونگا کم دے آغا دے اس کا دستاسو کانٹینٹ کم بیس تے اس فنی کانٹینٹ تے سیٹ کانٹینٹ تے سنگنگ کانٹینٹ تے دائی پا مطابق کو پہلا کانٹینٹ ہیشٹیگ لگے زمان فنی دی ما فنی کانٹینٹ اولا گو دلتا ٹھیک شو فنی کانٹینٹ دین ترالو د دینه پس پا یو داسې کانټینټ لګیا چې فور یو پیج کانټینټ شارټ والا ایف وای پی ایف وای پی کې اوس دا کم چې دویم نمبر دی دا یو بکلیک کو دینه پس اوس چې بل کم کانټینټ راځي هغه به دستاسو د آی ڈی کانټینټ دی اوس زما د آی ڈی نوم دی ٹک ٹاکر خان مونږ لګو دلته پس بل زما چې کم نیم دی د آی ڈی نوم ورکو اوس په خپل نوم ورکې زما نوم چې کم دی شاه سعد خان دا مونږ ورکو دویم هشټیګ شو اوس لاست کم هشټیګ راځي د فور یو پیج د پاره تاسو ته ټول ته پته دا اوس مکمل لستاسو یو ویډیو دا تیار ویډیو شو هو کوشش وکړئ چې د نورو ویډیو اوچت نه کې د نورو لکه څنګه چې اوس په دې باندې واټر مارک ته ټیک ټاک نو دا شانتي ویډیو دا نه کې کاپی نه کې او اپلوډ نه کې او کوشش کړئ چې خپل ویډیو هم اپلوډ کوي نو پرایوټ ته ول اپلوډ کوي دا پرایوټ نه ڈاونلوډ کوي نو دا واټر مارک په نه راځي اوس کتا سره ډایرکټ دا اپلوډ کا ډایرکټ ڈاؤن کوي نو تاسو واټر مارک په پیرازي او دا بیا اپلوډ کین دا تاسو ته نقصان دی آی ڈی خپل نه خرابې دا نه پس مونږه پوسټ کو پوسټ به مونږه انتظار کو دلته پر سر کسان وی چې دا 30 نه سٹارټ شي نو دا زر زر شي تا ویډیو دا ایسوم نشته دا ټول په دغه مست تاسو کم سیټینګ کو په دی باندې دا ویډیو اوس دلته اپلوډ شو دلته شیرا شي بعضی کسان دا وی چې خپل ویډیو بیان وګوري دا مسی خبره ده د سره واچ ټایم سیوا کی دا ستاسو ویډیو اپلوډ شو دا یو پراپر سینینګ او د ستاسو د پور یو د پاره دا سو غواړي چې زما ویډیو وایرل شي زما اکاونټ ته وایرل شي نو دا ویډیو د ستاسو د پاره دا د سر نه تر اخره پورې دا ویډیو وګوري او خپل د اکاونټ سیټینګ او خپل د ویډیو پراپر طریقو هم د غشانت اپلوډ کوي هپتا دوا هپتې چې تاسو دا ویډیوز اپلوډ کړي نو تاسو ته دوا هپتې پس ستاسو د اکاونټ ریزلټ پته ولګي ما چې کم ټایم کې آی ڈی سٹارټ کړم زما به 200 ویوز 300 ویوز 1500 ویوز 1000 ته ویوز ورسېد دا غي نه پس ویډیو وایرل سٹارټ شو نو دا به ټیک ټاک دستاسو په کانټینټ باندې بیس کوي اوس دلته ډېر درز غوبل لاغستو په ټیک ټاک او په انسټاګرام چې فور یو ټریک او فور یو ټریک او اوس مې ته خو دا ما چې سونم څنګه استعمالو ما زما آی ډی چې څنګه دا پای کې مې یو سیزم نه دی پرېښو دی هو به هو ما غشنت مې ته خو اوس کتا سو دا فالو کوي نو تاسو اکاونټ با وایرل کیږي 100% دا ګارانټي ده اوس کدا نه فالو کوي او ویډیو سٹارټ نه وګوره مینس کې سکپ کې غوخو وګوره نه غزه ما غلطی نه په کم ځګي باندې نه پويږي لاندې کمنټ کې په ویډیو باندې یا په انستګرام باندې ما ته میسج کې په انستګرام کې زما واتس اپ نمبر هم دی پای باندې میسج کې یا په ټیک ټاک باندې ما ته حالت لاندې کمنټ کې چینل باندې نه یې چینل سبسکرایب کې او بیل آیکن پریس کې چې زموږه نیو داسې ایجوکیشنل او فنی ویډیو تاسو ته درسي.